حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی جنتیان و عالمی پا دنیا کی دی جہنمیان و عالمی پا دنیا کی ذکر کی نبی علیہ السلام یہ زیتا است خبر در نکم اہل جنت و باندی چی جنت با چخل خلق دیر تی کلو ضعیف متضعف ہر حقا ضعیفا ملنگان چی دیتم خپل زن کم لی دیکی گی زن لعونی کامل خپل اتنا ورد لی دیکی گی خود خلق پا نظر باندیم کم وردی خو په الله به دومره ګران وي که په خدای قسم وي چې خدای پاک بیا حانسته کي هیده قسم به پوره کوي داسې ملنګان غریبان عاجزان چې په تواضع صفت کې موجود دي ځان کم ورته لیدې کېږي د خلکو په نظر هم کم ورځي داسې خلک اکثره جنت ته ځي او جهنمیان درونه کوي جهنمیان بیا کل عطول جواز متکبر هر بد اخلاقه د پوچو رد چې ډېر وي جواز چ دنیا ډیری او جمع کوي او متکبر چ لوی کوي دغه درې صفات چې بیا په چا کې موجود دي دغه خلک بیا د جهنم ولاړ دي اکثره بد اخلاق او دنیا جمع کوونکي او متکبر جموع ممنوع چې دنیا جمع کوي خو د خدای حقوق نه کې ادا کوي دا به جهنم ته جدا هم مخ کوي لري چې د جهنم خدای دې وساتي قیامت 2000 کال ورځ به دغه زکاتو په عوض کې خدای پاک سزا ورکړي.